د افغانستان پخوانی ولسمشرانو د ایران د ولسمشر پر وژل کېدو ژوره خوشینی څرګنده کړه. السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو، ستړي مشئ. د افغانستان پخوانی ولسمشرانو محمد اشرف غنی او حامد کرزی پر خپل ټولنیزو پاڼو د ایران د ولسمشر ابراهیم رئیسی پر مړینې خوشینی څرګنده کړي او د ایران له خلکو سره یې خپل خواخوږي شریکه کړې ده. د جمهوری دولت وروستی ولسمشر محمد اشرف غنی پر خپل ایکس پاڼه لیکلی چې د ایران د اسلامي جمهوریت د جمهور رئیس ابراهیم رئیسی د بهرنیو چارو د وزیر امیر عبداللهیان او یو شمېر نورو سیاسي او مذهبي شخصیتونو په یوه هوایي پیښه کې د مرګ په اړه د ایران له خلکو سره د خواخوږۍ مراتب وړاندې کوي. نوموړي زیاته کړې په هغه کتنه کې چې ما له ښاغلي رئیسی سره د ایران د نوي ولسمشر په توګه د لوړې په مراسمو کې درلوده، ما هغه یو وطنپال د ایران د ګټو ساتونکی او په عینحال کې د سیمې او نړۍ له سولې او ثبات سره په کې لیوالتیا وموندله. همداراز پخواني ولسمشر حامد کرزي بیا لیکلي په ډېرې خوشنۍ او خفګان سره مو خبر ترلاسه کړ چې د ایران د اسلامي جمهوریت ولسمشر جلال اطماب سید ابراهیم رئیسی د بهرنیو چارو وزیر ډاکټر حسین امیر عبداللهیان او ملګري د چورلکې د لوېدو له امله شهیدان شوي دي. د افغانستان پخواني ولسمشر ویلي چې د خپل ژور خفګان او خوشنۍ په څرګندولو سره د ایران د اسلامي جمهوریت خلکو او حکومت تر دغې سترې ځای له امله د تسلیت مراتب وړاندې کوم او هیله لرم چې د ایران ورور هیواد په صبر سره له دغه سخت پړاو څخه تیر شي. ابراهیم رئیسی او ملګري په ختیځ آذربایجان کې د چورلکې د غورځېدو په پیښه کې مړه شوي دي. تر شپاړسو ساعتونو عملیاتو وروسته د هغوی د غورځېدلې چورلکې ټوټې او د دوی سوځېدلې مړي وموندل شول. لا هم د ابراهیم د رئیسی د چورلکې د غورځېدو لامل نه دی څرګند، خو ایراني چارواکي دغې پیښې لامل د هوا خرابوالی بولي.